बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मंग डेटाबेस एक्सेस के कार शुरू कले हो दे नमक के मंग चिकम कार कले हो ना गमंगा दे जगन के मंग टेबल अप जोड़ कले हो पाग चिकम मुख्तलिफ किस्म के दवा गमंग पदीबान शिशे करी कारम पके कले लक मंग क्लीन नेम डेटा टाइप او بیا دغه نه علاوه په دې کې بیا مختلف قسم کې چې دا کم جرنل دغه دی لوک اپ دی په دې باندې ښه په ډیټیل باندې موږ کلاسونه اخیستي نن چې زمونږ کم مینیو دا نو هغه دا زمونږ هوم چیرې په دې هوم کې زمونږ سره کم کم مینیو کې به کار موږ څنګه کولای کوس مثلا زه په دې ځای باندې ډبل کلیک وکړم نو په دې ځای کې تاسو خیال وکړئ چې کله ما په هوم باندې کلیک وکړم زما سره دا مینیو چې ورنه دا زما سره شې شولا او فل فل اوس په دې جگن کې تاسو خیال وکړئ چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو ګورئ زموږ سره مینیو چې دا دغه فیلډ نیم او ډیټا ټایپ ته لاړ شي خو چېرته تاسو په دې جگن باندې بیرته کلیک وکړئ نو دوباره به اوریجنل حالات ته لاړ شي دغه نه علاوه په دې جگن کې تاسو خیال وکړئ دلته لیکلی ویو او دا د چک چې دا کومه بټنه جوړه شوې کو په دې باندې تاسو چېرته کلیک وکړئ نو په دې جگن کې زموږ سره اوس مختلف قسم کې د غری لکه اوس مثلا اولنۍ د ډیټ شیټ ویو په دې باندې چې تاسو کلیک وکړئ ګوره زموږ سره دا ډیټ شیټ ویو دی بیا دویم نمبر چې دی هغه زموږ سره فیوریټ ټیبل ویو دی په دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړئ نو په دې سایډ باندې به زموږ سره یو ټیبل غونته کې چې شی شی ورا سره جوړ شي روز دلته خیال وکړئ ګوره دلته زموږ سره ټیبل چې شی شو هغه را سره جوړ شو لکه زه په دې باندې کلیک کوم یا په دې باندې کلیک کوم دا کو څه شی ته ایډ کول غواړي او کو ایډ کول یې نه غواړي هغه مرضی ستاده چې څه شی ته ایډ کول غواړي دغه نه علاوه بل دی زموږ سره پیوټ چاټ ویو کو په دې باندې کلیک وکړو زموږ سره به دا د چاټ په شکل کې شي خیال کوئ ګوره اوس په دې ځای کې زموږ سره څه چالو شو کسٹمر ډراپ ډیټا فیلډ هیر یعنی د چاټ په شکل کې زموږ سره څه شی شو دا اوس کو ته په دې کې څه شی ایډ کول غواړي ایډ کا کو ایډ کول نه غواړي مې ایډ کو مرضی ستاده دغه نه علاوه بل دی زموږ سره لاست ون ډیزاین ویو کو په دې باندې تاسو کلیک وکړو دا به بیرته اگر اوریجنل حالات ته لاړ شي چې کله تا یو ډیټا بیس ډیزاین کوو په دې جگن کې تا مختلف قسم کې کسٹمر آی ڈی کسٹمر نیم ایڈریس کسٹمر ایڈریس 1 2 ٹاؤن زف مختلف قسم کې چې کوم فیلډ نیم تا ورکړي او بیا ډیټا ټایپ تا ورکړي نو دغه جگن نه زمونږ سره څه شي کیږي هغه فیلډ نیم او دغه طرف ته ځي کله دغه نه علاوه ته وی چې راځو یو چی سپیس کول غواړم لکه مثلا دا تا د دې ځګن نه کاپی کا او دا کاپی کا دې ځګن کې کلیک وکړه فار ایگزامپل او بیا کلیک وکړه بس سره شي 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 پیس چې بالکل سمپل ساده طریقې ده ته وی چې را د دې ځګن نه کول غواړم دا ځګن نه پیسټ کیږي کنټرول زیډ بیا ته وی چې را د سپیشل پیسټ کول غواړم دلته کلیک وکړه لکه اوس مثلا سره تصویر دی یا بل چې شی دغه ته پیسټ کول غواړي سپیشل پیسټ هم کیدی شي کدا دا نه علاوه بل دې زمنګ سره کټ وسته وی چې را د زده دې جگ نشه شي کوم دا چې کله ما سلیکټ کړم دې جگ نه دا کټ کیږي او بیرته دا کیږي ام لکه پیسټ کیږي سوري ها بیا دا زده دې جگ نه کټ کوم زم چې را هیو نو چینج اس قسم چینجز کول نه واړم ها بل دې زمنګ سره چې کله ما دا د کسٹمر دغه کلیک کو نو په دې جگن کې تاسو خیالو کې ما دې ته سری کارډونه او خجولي شي په یک نمبر باندې برهان په دو نمبر احمد په تین نمبر باندې سهیل ته وی چې راځي یو چې سپیلټر کول غواړم سپیلټر مینز چې ته وی چې راځي یو سوګورم چې زما سره کم یو شیز دې چې هغه زو و هم چې هغه در سره فلټر شي نور در سره ټول ارسي دا دغه چې دی نه لري زما سره شي شي خالي شي لکه مثلا زوم چې را په 3 نمبر باندې زما سره کم یو دی دا لري زما سره فلټر شي هغه دی پاتې شو باقي باندې دی شي شي هغه دی یو قسم له هایټ شي په دې باندې تاسو کلیک وکړئ نو ګوره صرف د 3 نمبر چې کم هغه زما سره دلته شي شي شو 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 باقي باندې زما سره شي شي شو ختم شو بیا راشه ته وی چې را 1 نمبر دی زما سره شو شي په 1 نمبر باندې کلیک وکړه نو ګوره 1 نمبر باندې دلته شي شي شو شي ته وی چې راز ما سره دا 4 نمبر هم دغه شي بیا په دې جگن باندې کلیک وکړه 4 نمبر باندې سره راشي بیا ته وی چې راز ما سره دی دا بلینک ونته کې دغه په کې راشي په دې باندې کلیک وکړه نو ګوره بلبم ساس سره شي شي کریټ شو بشي د سره نو دا زمون سره شي شي شو هغه د فلټر اپشن شو دغه نه علاوه بل دې زمون سره اسینډینګ او ډیسینډینګ
یعنی کومنګ شرط په دې باندې کلیک وکړو نو په دې ځګن کې وزو هم شیر دا زدل ته کلیک وکم په دې کې زمنګ سره دا غدي دا ا بي سي دي لکه برهان شو احمد شو سهیل شو چې کله ما په دې ځګن باندې کلیک وکړو زو هم شیر اسندنګ اډر ته دا وایو نو ګوره چې کله په دې احمد کې اوس ا مخ کې دی بي سي بي دی بي سي سي دی نو زمنګ سره با لاول احمد شي په دویم نمبر به برهان شي په دریم نمبر به زمنګ سره سهیل شي کو چرته ز په اسندنګ اډر باندې چې شی وکم کلیک وکم لکه تاسو ته اوس پر کلیک ګوره په دې باندې ما کلیک وکم نو ګوره لاول بر احمد شو به برهان شو به چې شی شو سهیل شو وجه څه و چې ما دلته په اسندنګ اډر ا ټو زد والا باندې چې شی وکم کلیک وکم چې لاول دې ا راشي بی بی لکه په ترتیب دې زمنګ سره راشي ته وې چې ما سره دې ډیسندنګ اډر راشي ډیسندنګ اډر زمنګ سره دا دې چیر لاول دی زیڈ شی او بی دی اے نو گور زمنگ سر بس پدی جگن کہ لاول با ای سی بیا با پدی سر بانا با ای سی پدی مینس کی با بی او در طول نیخ تا چی دینا با زمنگ سر شی شی اے چی کل از پا ڈیسینڈنگ آڈر بانا کلک نو گور پا ڈیسینڈنگ بانا چی ما کلکو کنو گور سوحیل زیڈ تا نیز دے دے کنا بیا بی زیڈ تا نیز دے دے او بیا پا آخیرہ کی اے دے تا کوسوی چیر دا زنی مو کول غارم پدی بانا کلکو کس تا سر با بیر تا چی شی شی غا ریمو باندې سره شي دا زمنګ سره چې شي شو دا زمنګ سره په هم کې ویو پیسټ کټ کاپی فلټر اسندنګ ډیسندنګ او بیا دا هغه ریمو کول دا د نننې ورځې لپاره ودا کار کافی ان شاء الله تاسو په کور کې پریکټیس وکړئ کو شاته سم مسله و ان شاء الله موږ به تاسو مطمئن کو خو کوشش وکړئ چې تاسو پریکټیکلی ورک په دی باندې زیات وکړئ انتهائی اهم سبجیکټ دی نو کوشش وکړئ چې تاسو په ځان طریقې سره چې شي کوي کوي د نن ورځې لپاره به دا کار کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.